سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد ګلاب منګل د مرغومی په 14مه د سرحدونو او قبایلو چارو ریاست په لوی جمعات کې د وروستۍ پیښې د شهیدانو روح ته د دعا په موخه د پاتحې په جوړ شوو مراسمو کې ګډون وکړ. د پاتحې په دې مراسمو کې د ولسمشر ځانګړي سلاکارانو لال پاچا ازمون او قمرالدین شینواري، ننګرهار امنیه قومندان لوی پاسوال عبدالرحمن رحیمي، د ولسي جرګې غړو عصمت الله شینواري او حاجي حضرت علي، ولایتي شورا مرستیال ډاکټر لال محمد دورانی او منشي ذبیح الله زمري، د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر لال آغا کاکړ، د سولې ولایتي کمیټې مشر حاجي ملک نذیر، قومي مشر حاجي حیات خان، د هیواد په کچه بېلابېلو مخورو، د ادارو مسؤلینو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی و. سلاکار وزیر او د ننګرهار والي محمد ګلاب منګل د رامنځته شوې پیښې ټولو شهیدانو ته د فردوس جنت او کورنۍ غړو ته د جمیل صبر د هیلې ترڅنګ د ډاډګرنې او تسلیت مراتب وړاندې کړل. نوموړي زیاته کړه، د بشریت په ځانګړي ډول د اسلام دښمنانو د جنازې د لمانځه پر مهال پر لمونځ کوونکو د چاودنې په ترڅ کې 19 بېګناه وګړي شهیدان او ګڼ شمېر نورې ټپیان کړل، چې دا عمل انسانیت، بشریت او اسلامیت سره په ټکر کې او نه بخونکې کړنه ده. او دومره ظالم او وحشي شوی دی چې حتی په جنازو کې په لمانځه کې زموږ په عزیزانو باندې ترحم نه کوي. ناځوانه او نبر دښمن زموږ مشرانو ته دا موقع هم لیدله چې کله په جنازه کې زموږ عزیزان راټول شي او دی بلته وچودنه وکړي، بالاخره زموږ عزیزان به ووژني. د پاتحې په دې جوړ شوو مراسمو کې د کلام الله د آیتونو په لوستلو سره د شهیدانو روح ته د دعا په موخه لاسونه لپه او د کورنۍ غړو ته د تسلیت مراتب وړاندې شول. بل لور ته سلاکار وزیر او د ننګرهار والي محمد ګلاب منګل چې د ولایتي شورا غړو اجمل عمر، اصحاب علي مسلم، ابتخار مومند، عبدالله ملکزي، د عامې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کاموال، د سولې ولایتي کمیټې مشر حاجي ملک نذیر، د قومونو د یووالي او همغږۍ شورا مشر لال آغا کاکړ، قومي مشر حاجي حیات خان او ګڼ شمېر نورو یې ملتیا کوله. د ننګرهار ولایتي شورا غړي استاد اسرار الله مراد د مرحومې خواښې بیبي د پاتحې په مراسمو کې ګډون وکړ. ننګرهار والي محمد ګلاب منګل د ولایتي شورا غړي اسرار الله مراد د مرحومې خواښې په مړینه خواشیني ښکاره کړه. ارواښادې ته یې د فردوس جنت او کورنۍ غړو ته یې د جمیل صبر هیله وکړه. د ولایتي شورا غړي استاد اسرار الله مراد د ننګرهار والي ولایتي شورا غړو، مخورو او نورو څخه مننه وکړه چې د مرحومې خواښې د پاتحې په مراسمو کې ورسره ګډون وکړ.